شپیز مال لای خطا شوه د ورځ ها راځم. او مننه فیصل ساجد زبو ودل زما ل ل ل ل ل ل خاخه جی ورشه ورشه وای شپی ها اواز دل تاسو راځم بس اس کینه مو بس لګ غب شپ دی مرګرو سوال کوم به زم زر لایب نه خطا اریان راځي اریان سزما ایډی د کنا غد د شپې راځي مننه فیصله چون دی اوس پوه شپی او زه ناستیم بس دی برا ځای کې ناستیم قلارې دلته بس دی یخی هوا ته ناستیم. خا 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 ارشد روره یو جهان من نزړګیا پوه شپی ته څنګه یې وخت سات زندگی دی خره بالکل ایون خم ازوګي خا چې تا کلی کی کنه ته خوشته کلی کی مونږ بچیر ته زو ایمار خان برو ویلکم خا ایمار برو اریان ایانا برو ویلکم بس ما کارونه لا ډیر ته تړکا ما دی واجی نه دغه بس تا کارونه پټ ډیر دینو تو وس په غټو پایو کې کنه نه نه مړا ټیک ټاک می ټاک ته غټه پای نه ټاسو ما خو دل تا کور کې ملک کار ډیر ده کنه کلا یو زکم کلا بل زکم کوش وی مطلب یې کارونه په ذکر زم خو ته شو پسې نه ګرځم ماشاءالله ماشاءالله شکیل خو که گیم وګټو بیا خو دې پریدم نه کورې زه خو گیم ګټم ماشاءالله مرګری را ستا خاطرداری وکی کنه نه نه فعلا میچ نه زما خو ماشاءالله داسې مرګری دي پړانګان دي راسه نو زما والا ته داسې داسې هغه ښکاري ګوره وته چې وستې ته پوره کي هر څه ډبل ټیپ کوی زړه مړه زه داسې ډېر راځم هم نه بس هسې ګپ شپ نه راشم کله کله پوه شوې دلته مو سه اوبه لګوم په پټي باندې پټي ته ناستې خا خا نصیب وروره وسه وکړي یاره شمشری به وي نو پوه شکیل دار ته وای پنیشمنت په سو ده پنیشمنت په 3000 په 3000 ها یاره تو ډیر نه جایز خبره کوي کنه نو والي 3000 خود ته کم ما وس خو دلته تقریبا 1500 شپک سو کسان دي دومره خو نه دي صحیح ده کنه خو زه خو اله وصله ابراغه ما تو سره د مخه ما ته وای چې 3000 سره سل یونیم سل یاد ما غټول 3000 زه وکه د شکیل خا په 3000 باندې کوم د تخا پنیشمنت به ته ما ته څو کینو ته مخ کینه جوړ ما ته خلی کینی ولی خدا به دل در کوم پنیشمنت کی کو خوره والی والی زه ته دغه هو دا خورم خدا بل چانه بل تو کی دل در کین نو والی نه راکه شکیل مزیدی وخته کتلې دی تلیدی څنګه وې د شکیل مزیدی وخته د سې دی کنه وسم شاروخان ښکاری والله وا چالې گزړګا وخته خو ماشاءالله خص طوله دی اوس خو ته طوله دی ملګرو تاسو ټول ډبل ټایپ وکړي ډبل ټایپ په 3000 پنیشمنت ته چې شکیل ته مې پنیش ای د شکیل نو نو ما خو تعالی لا پرشمنت در کړم نه نیک ما سه خو څو کم نشته سره فیصل را سناست دی ما سره څو نشته وس پر چی خیر دی ملګری چې څو کو فوټ را غنای مو نصیب اورور انده حال ها وخت ته تیری ودری کدا یو پهلا پهلا گیم کو چی کم وی کنا شکیلا پہلا گیم چې کم وی دا خو سړی ملمستیا کوي دا پہلا گیم ستا ملمستیا وشوا دویم کې به وځو زه گیم نه کوم کا شې پښینه ده ښا دا ولی شې پښینه ده زما تا تا خو ډېر ډوځي شتله تر راځي چې خیر شاه ویلکم سمی بیگم شاه او کې برو په 3000 پنیشمنت ده ګاز ټول ډبل ټیپ او کای لای بروډ شیر کای واه الا دا خو زما هر څه دي 0-0 کړه دا والی یار ما خو
هیڅ کې خو ستا لمبر ده نو هیڅ کې خو زما هم لمبر ده نو زه تاته کوتک کارم زه خو خپل هم یو کې خو جهان مننه سمی گایز ټول ډبل ټیپ لای براډ شیر په 3000 پنیشمنت ته سپیډ چیلنج راغو ډبل گیفتنګ کیږي دی کی پورا کیږي چې 15 سون پورا کړل او هم 3000 پورا کیږي خبره واره او کنه پیر سه حال ده ته سمی چاته کې خیر ده وعلیکم سلام څالور کسان ګولو نه ولې امجاده سمی امار یو جهان من نظر دو یو گل بله یار لکه دم یو گل بله مختلف کس یو گل وکي سلور کسن څالور یو بل یو بل بس یو گل بل پاتې ده ډبل کې ډبل کې یو گل بل پاتې ده دا غسه وس ډبل کې پلی کوي ټول په یو ځای په جمع چې شکل ته وخه چې زمونږ رختم گیفتنګ کې گیواز ستارت اپ ته نه کیږي ما ز پړانګان دي مننه ما سرم شیران دي ګوره وتا عبد الله دا غده سمی قربان ډبل پلی زړه ګاډا ډبل ډبل کې غټ غټ پلی کوي چې ډایرکټ په 2000 پورې شي نه 3000 وعليكم السلام ټول ته سلام دې زړګه ډبل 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 عبد الله برو غټ پلی دا له خو زه پیژنم د مننه عبد الله برو ته څنګه گیفتنګ اے زما دې سر ته چې دا لک دې د څه نامه ده ستا سر ته خو څوګم نشته دي بغندیا ته په څه کې څنګه رالی بغندیا وعلیکم السلام الک بغندیا کوم تکړه ده 17 کې نمبر اے دې سر ته دې زما گیفټرو کی ګوره دا د څه چل چې کړه چې ناشته دا پورونه مال راغله والله دې باد لري یار دین دین باشا دین باشا آو مانه نه دین باچا دین باچا دی وتا خا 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 الکانو ټول میچ وین کول دی په 3000 پنیشمنت ته سمي برو و مې ویل وتا بغندې ده کنه بغندې څنګه زړګه ته خو به منډې نه وخپې مې دي ماتي نو شاله کا ګورا ګورا الکانو ډبل ټیپ لای برود چیر په 3000 پنیشمنت ته او شکیل له پنیشمنت ورکول دي شکیل له پنیشمنت ورکول دي بغندې راغله لکه ما ما طرف ته بغندې پیژنې امنډي څه ویا دادا چل چی کوي بغندې ده او کرا بس وی دې کنه جو بغندې ده و استاد بغندې غون ته تاوه مګنه صبر وکه خو چې زما د پنیشمنت پوره شي او ها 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 جار لکه ته خان بغټي کا خيري څوک بغټي زه خو ناست یم پوچ غونډای کې ناست یم دا خلک بهم په ما گیم غټي مانی کنه تو پرډکشن دی وتا کړه تا نه پسند کوي زه په دې وچ غونډای کې ناست یم وچ کلک غار دی نو وچ غونډای کې سر ته کې نه خچیر ته پارام کې نه کنه نو پارام ناست یم دې زنه بل پارام زشته د کوس مې رنګ کو چې چهرا وړای دل ته براشي ډوډۍ بدل ته راشي نو زه شای کوم پکور نو بیا چیشته وچ په وچ غونډای نه سیمه نو خو غریبی کوم کنه خلکو نو غریبی نه دا خو خشماشی شو لا خشماشی او غریبی کې فرق ده دوزی زار نه نه ولا کرا تاسو خو ډیر دوزی ولای بیا پوه شو لګ غټ د نه جوړ توبه خدای توبه زما دي توبه ای ابل ورځ ما ته څا ویل ول ته ټیک ټاک دوسی مولری کال کړه ټیک ټاک ټیک ټاک مکو غره پوه شو زما غا شکلې مالې لاست 10 سیکنډ ټول ته سلام مننه جار لکه دمار سمی برو چیرې لاري د دې والی بیا کو نو تا خمر نه ونه غټل ټول 700 لیټ ده زو ناس ته وقف لګو کر زه خو چی نو زوم غف لګو ما چاله مړی کلاس چولې ده ما سه خو چی دل ته مرګری راشي بیا زه تا ته وین چی پول چلان ده خو ما تر هغه بیا به تزم پول چلنج در کم دا خو زو ما ټیم اوټ شو ده زما ټیم اوټ شو ده چار شه بختی رحمانه بختی انا برو ویلکم والله بختی رحمانه برا ته ډبل ټیم ویلکم برو ویلکم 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 ټول ته ویلکم پول سپورټ خا پول سپورټ دې ځلې پیدا پرېشمنت با کې ارشته و ته پنیشمنت وخه چې زی ونه کما جو بیا ونه شو په سر به وتريږي یو میلټ لا نو زه ته ما جی کی چین یم خاصا بل کار وکا ها د دې پنیشمنت را تر وخه چې به خپل کول شي ما ته شاکاو دیوال ته مخ کزا دغه پنیشمنت بل ترخه ای چې هغه بیا تخپل کول شي زی کاوه شم کنه صحیح ده ځا خزا یا پس نه پسار مو درې غزا
داسې چال به وکړي کنه 3 زره ورته پوره کړي زرګو، چې ما ته به شا دیوال ته مخ کې ما ته به شا کې د ګیم اخیری تو دغه پورې ختمېدو پورې. نو صحیح ده، میچ وګټه دا دې ودرې گا خا ګورو بیا پنیشمنټو کې ټیم شته ده، ته پهلې مینه ما نه میچ وګټه په 3000 باندې بیا به زه تا پنیشمنټ وکړم. کله کا دوسی مو والا کنه، دوسی مو والا په ایمان ګټه مې کنه ته ولې نو وی ګټه کنه، نو تو چا منی کړي چې تی ونه ګټي. زه ګوره چې دا داسې تکیا پروت یم، ما ته خپله بروسه ده چې زه ګټم. زما ملګری نو صحیح ده کنه، صحیح ده کنه، ما دې ته څه ویلي دي؟ ها ها صبر وکړه کنه. ګایز سپیډ چیلنج ده ها، زړګو سپیډ چیلنج. وعلیکم السلام، ټولو ته سلام ده زړګا. سپیډ چیلنج به پورا کړي بلا برو، ګلونه پکې ولای زړګا، یو یو کس نوی نوی ګلونه ولای. 40 ګلونه دي، چالوی ګلونه ولای کنا په سارم را لدړ کو ته خدای نه یک بخت. خان بادشاه برو 40 ګلونه دي، دا غل یو بل یو بل. السلام علیکم، یو بل یو بل، مانو نه زړګا، خراب پورا خو پورا نہ کړلو الله دې آباد لره. شکیل تو سر پہ آواز نہ کی زماړخته هو گیفتنګ هم کیږي، ډبل ټیپ هم کیږي. هغه د تچا خبره شل میلیټا مې نه کیږي، یو لاک ډبل ټیپ وش والله دې بات لري جار لکه د مردا خو زه توله نه مچ توله شم به د ډبل ټیپ ما بل ټیپ شکیلا ته چې جمعات کې کینه ډیره خپل د واغانې وکي. څنګه جمعات کې ستا واز بڑا خپل راځي خپل دوا باندې دواګانې وکي. سلامونه وروره، وعلیکم السلام. وعلیکم السلام، دوا زه ټول خلک